فرمایش کړی دی د جمعیت علماء اسلام زیانو خطاری رازی دے دا حق کاروان لدا اسمان فرشتی رازی دے دا حق کاروان لدا اسمان فرشتی رازی ہر باطل بتختی خام خاپ جڑا سر بوی راشپ اٹار ماس پو مٹا کی آختر بوی راشپ اٹار ماس پو مٹا کی آختر بوی گران اسد محمود رازی ٹول نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر قائد ابن قائد قائد ابن قائد مفتی اسد محمود نعرہ تکبیر خام خام بوی راشپ رماس کو مٹا راشپ اختر بوی گران اسد محمود رازی ٹول اٹار کی اختر راشپ رماس کو کی اختر بوی دا اٹارا ماش بسخ ساعت فقدیان یانوی دلتا باک خیر جنازہ دفرکٹیانوی دلتا باک خیر جنازہ دفرکٹیانوی ہر د جمعیت راغلے برابر بوی راشپ اٹار ماس پو مٹا کی اختر بوی راشپ اٹار ماس پو مٹا کی اختر بوی گران اسد محمود رازی ٹول سواد منور بوی راشپ اٹار ماس پو مٹا کی اختر بوی راشپ اٹار ماس پو مٹا کی اختر بوی اسد محمود مار لک شاہی نن پو پارلیمان کی چیزی نن پو پارلیمان کی چیزی برائے کرم دا سٹیج چی دے دیر کمزور ہے دا سٹیج نے دا افراد چی دے دا کم کئی اٹار ماس پو مٹا کی اختر بوی راشپ اٹار ماس پو مٹا کی اختر بوی سٹیج چی سمہ مرگری دی اگو تا درخواست ہے عزیزانہ درخواست ہے چی دا سٹیج نے دا وزن کم کی سٹیج انتہائی کمزور ہے اٹار ماس پو مٹا کی اختر بوی راشپ عزت مند مسلمانانو مٹا کی زمانگ استاسو دا قورا نن انتہائی دا خوشحالی مقام دے نن زمان مٹی دا اعزاز حاصل دے الحمدللہ چی دا حضرت مفتی محمود رحمت اللہ علیہ دا خاندان چشم و چراغ اور دا حضرت مفتی محمود رحمت اللہ علیہ جان نشین حضرت مولانا مفتی اسد محمود سے اغیر دا مٹی خور تخپل پاک قدم نراؤنل من دا جواد دا جوروالی نا دا مٹی دا طول و عوام دا طرف دا دا جمعیت علماء اسلام دا طرف دا اغیر دا خوش آمدید و مرحبا ویو لک ساتھ دا پارا با انشاءاللہ لک ساتھ بعد با اغیر دلتی تاس تو مخاطب کی تاس بخپل سے کی نہیں دا کمل کی چی مہتا اللہ دینا بخپل سے کی نہیں ماشاءاللہ جزاکم اللہ خیرہ تاسو ډېر په شوق او په ذوق سره دلته کې راغلي د قائد ابن قائد استقبال او یقینا زمونږ زړه په دې باندې انتهایي زیات خوشحاله شو چې قائد زمونږ په دې خاوره باندې خپل پاک قدمونه کېښودل من د مټې په دې سرزمین باندې دوی ته هرکلی وایو او خپل سرونه ورته په لاره باندې د ګلونو په ځای باندې غوړوو انشاءالله العزیز درنګ ساعت له به انشاءالله زمونږ محبوب قائد هغه په سټیج باندې جلوه افروز کېږي د دغې نه مخکې زه د ضلع اسوات
جمعیت علماء اسلام جنرل سیکرٹری شیخ العلی حضرت مولانا سید قمر صاحب دامت برکاتهم په خدمت کې عرض کوم چې هغوی مایک ته تشریف راوړي او د خپلو زرینو خیالاتو اظهار په مختصرو الفاظو کې وفرمایي. بسم الله الرحمن الرحیم. زه څومره د جمعیت علماء اسلام کارکنان چې راغلي دي هغې ته هرکلی وایم او د جمعیت علماء اسلام تحصیل مټه مجلس عاملې او د هغې سره چې څومره ملګري دي هغې ته خراج تحسین پیش کوم او تقریر خو چونکې زموږ مهمان خصوصي را رسېدلی دی هغې به کوي. زه خپل ټایم هغې ته ورکول غواړم. په دغه خبرو باندې اکتفا کوم. ستاسو ډېر زیات شکریا ادا کوم. الله جل شانه دې مزید تاسو ته ترقي نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. جزاکم الله. زه مختصر وخت لپاره د جمعیت علماء اسلام معروف و مشهور شاعر جناب عزیز الله غالب سے دعوت ورکوم چې هغې راشي او خپل استقبالي اشعار د حضرت په خدمت اقدس کې پیش کړي. راشپ 18 مارچ په مټا کې اختر بوي. راشپ 18 مارچ په مټا کې اختر بوي. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نن انتہائی د خوشحالی خبره ده او د خوشحالی موقع ده چې په اول ځل باندې زه پخپله په دې کانفرنس کې ګډون کوم. زه د سوات په دې پاکه خاوره باندې د خپل محترم قائد مفکر اسلام حضرت مولانا فضل الرحمن پرزند خپل ډیر ګران محترم مولانا مفتی اسد محمود صاحب ته هرکلی وایم. د هغوی په خدمت کې یو څو اشعار چې میړني نمري او که عمري مرګ مرګ مګڼئ. میړني نمري او که عمري مرګ مرګ مګڼئ. مدام ژوندي وي چې په زړونو کې ژوندون تېروي او داسې بزدله واکداران مې د وطن دي چې تل داسې بزدله واکداران مې د وطن دي چې تل د غلامۍ په زنځیرونو کې ژوندون تېروي. او دوه شعرونه نور دي چې نمري ازمري په میدان نمري ازمري په میدان نمري شهیدان خود بیخی په میدان نمري. نمري ازمري په میدان نمري شهیدان خود بیخی په میدان نمري. او چې د وخت د هر باطل مخ ته ډال دي چې د وخت د هر باطل مخ ته ډال دي غیرتیان جمعیتي په میدان نمري. نمري ازمري په میدان نمري شهیدان خود بیخي په میدان نمري چې د وخت د هر باطل مخ ته ډال دي غیرتیان جمعیتي په میدان نمري. او هغه خلکو ته پیغام دی څوک چې د مولانا فضل الرحمن صاحب په شان کې غلطي ژبې خوځوي نو د هغوی دپاره یو پیغام دی چې زمونږ په سر باندې دستار دی دغه زیړ پټکی. زمونږ په سر باندې دستار دی دغه زیړ پټکی. ستاسو مرونه به د زیړ پټکي نه دار جوړېږي. زمونږ په سر باندې دستار دی دغه زیړ پټکی. ستاسو مرونه به د زیړ پټکي نه دار جوړېږي. او چې د قائد فضل الرحمن مې ګستاخي کوي څوک چې د قائد فضل الرحمن مې ګستاخي کوي څوک بیا خو هغو له به د زیړ پټکي نه دار جوړېږي. مننه. چې د قائد فضل الرحمن مې ګستاخي کوي څوک بیا خو هغوی له به د زیړ پټکي نه دار جوړېږي. او یو څو اشعار نور دي چې مینا د اسلام په ما د مال او سره تیره ده. مینا د اسلام په ما د مال او سره تیره ده. دم په دم زیاتیږي د وحدت جذبه مې ډېره ده. او بیا به پیرنګي ته تیر تاریخ ور یادول غواړي. بیا به پیرنګي ته تیر تاریخ ور یادول غواړي. هغه د محمود او عبدالي قصه تې هیره ده.
یو څو اشعار د محترم میلمه دا مولانا مفتی اسد محمود صاحب په درناوي کې یو څو اشعار سره وړاندې کوم. امید لرم چې تاسو به زما ملګرتیا کوئ او چې کوم شعر ستاسو خوښ شي په هغې باندې سبحان الله آواز لازمي غواړم ستاسو نه. شروع ده چې مفتی اسد محمود قدردان د قائد مفتی اسد محمود قدردان د قائد باطل تپ میدان مرد میدان د قائد ستا لوړې حوصلې لکه علم راته ښکارېږي ستا لوړې حوصلې لکه علم راته ښکارېږي دښمن دا ستا د لاسه هم په غم راته ښکارېږي ستا لوړې حوصلې لکه علم راته ښکارېږي دښمن دا ستا د لاسه هم په غم راته ښکارېږي جذبې د تتې مشه مهربانه د قائد باطل ته په میدان مرد میدانه د قائد او په زړه باندې بادشاه یې په ظاهر باندې خاکسار یې په زړه باندې بادشاه یې په ظاهر باندې خاکسار یې د نر بابا بچی یې پاک کرداره پاک ګفتار یې په زړه باندې بادشاه یې په ظاهر باندې خاکسار یې د نر بابا بچی یې په کردار او پاک ګفتار یې په تا باندې پیدا یو زمونږ ځانه د قائد باطل ته په میدان مرد میدان د قائد او آخري شعر ده چې دفاع په هر میدان کوي د ختم نبوت دفاع په هر میدان کوي د ختم نبوت قبول دې کړه الله په هر میدان د دین خدمت غالب وایي غالب دی یادوي ماهتابانه د قائد باطل ته په میدان مرد میدان د قائد په اخر کې وته مچ میړنی نمري او کومري مرګ مګړی مدام ژوندۍ وي چې په زړونو کې ژوندون تیروي. ډېره مننه. ماشاءاللہ جزاکم اللہ خیرہ. داوہا عزیز اللہ غالب چاچی منگلہ مولانا آ رہا ہے پشانتی شاہکار نظم آغاز منگ دا سماعت نظر کھڑے دے اللہ دی دیو دا قلم دا زور نورہم انتہائی زیاد کی ددغین پس زا پل ذل قائد پل ذل مشر نوجوان دلوں کی دڑکن قاری فتح اللہ سے پا خدمت کے ڈیر انتہائی پا ادب سرارس کو چہاوی مائک تا تشریف فرمائشی آو دخپل زرین و خیالات و اظہار و فرمائی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله العظيم. نن دزل اسوات دا خستز مکا دیر خوشحاله دا او د جمعیت علماء اسلام کارکنان دا اغوی پا چہرو باندے مسکراہٹ او خلاگانی دی الحمدللہ جمعیت علماء اسلام قیادت فرزند ارجمن بقائد محترم جان نشین او پارلیمنٹ کے دا جمعیت علماء اسلام یو توانا آواز مولانا سعد محمود سے سوات تا تشریف راوڑے دے دوی دا سیاسی کیریئر اولنی دوردا دا جمعیت علماء اسلام ذل اسوات او دا سوات غیور عوام دتا خوش آمدید وی اللہ پاک دی دوی عمر کی برکات واچی چودی
چې دوی ضلع سوات لدا فخر ورکو چې دوی تشریف راوړو. یقیني خبره دا ده کومه موضوع باندې چې نن دا پروګرام ښودی شوی دی اسرائیل مرداباد د دې موضوع ده. ټایم مختصر دی. زمونږ د قائد محترم فرزند ارجمند به تاسو سره تفصیلی مخاطب کیږي او تاسو مخکې نه ډېر انتظار کړی دی. حیل کېدر نه غواړم و د جمعیت علماء اسلام کارکن چې تر څو پورې ژوندی دی انشاءالله تعالی په پاکستان کې به اسرائیل څوک تسلیم نه کي او څوک چې د اسرائیل د تسلیمېدو خبرې کوي مونږ هغه ته د جمعیت علماء اسلام بیانیه پیش کوو چې مونږ د اسرائیل د تسلیمېدو خبرې نه منو. مونږ د فلسطین د تسلیمېدو خبرې کوو. انشاءالله تعالی یهود و نصاراو او د هغه پیروکار که په پاکستان کې د اسرائیل د تسلیمېدو خبرې کوي اسرائیل د تسلیمېدو دپاره لارې هموارئ د جمعیت علماء اسلام کارکن به هغې ته سیسه پیلای دیوار ودرېږي او هر هغه سازش هر هغه اقدام به انشاءالله هر هغه اقدام له به کشف فاش ورکوي چې هغه د یهودي ایجنډې او یا د اسرائیل د تسلیمېدو د خبرې انشاءالله ورکوئ به که به نه ورکوئ. زه د جمعیت علماء اسلام تحصیلي مټې شکرګزار یم چې هغوی دومره ښایسته پروقاره او دومره لویه مجمع یې راغونډه کړه او د مولانا اسعد محمود صاحب استقبال یې وکړو. الله پاک دې دوی ټولو له جزای خیر ورکړي. او زه د جمعیت علماء اسلام او د سوات د غیورو عوامو د طرف نه یو ځل بیا حضرت مولانا مفتی اسعد محمود صاحب ته په سوات راتلو باندې هرکلی ویم. الله پاک دې د دوی عمر او د دوی په جان کې برکت واچوي او د قافله راه حق سربراهي او دا کاروان دې د دوی په رهنمایۍ کې مخ په وړاندې په کامیابۍ سره همکنار کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. جزاکم الله خیرا. دا اوس زمونږ ډېر خوږ امیر محترم قاری فتح الله صاحب د دغې نه وروسته زه جناب قاری علی احمد صاحب په خدمت کې عرض کوم چې هغه سټیج ته راشي او کم نظمیه کلام چې د قائد ابن قائد په باره کې تیار کړی شوی دی د دغه نظمیه کلام ګل پاشي دی چې دی نه هغه په قائد ابن قائد باندې وکړي. جناب قاری علی احمد صاحب. تاسو به را سره داسې کوئ جي چې کله دا نظم پیش کیږي د کوم ملګري سره چې په لاس کې جنډه ده دا جنډه به چې دی نه هغه تاسو داسې لهروئ چې زموږ د دې نظم او د دې پنډال دا خوند چې دی نو دوباره شي. صحیح دی انشاءالله. مفتی اسد محمود زمونږ ترجمانا راغلی په خیر راغلی قدردانا راغلی په خیر راغلی قدردانا د مرحبا نارې راځي له هر خوانا راغلی په خیر راغلی قدردانا راغلی په خیر راغلی قدردانا ستا په راتلو محفل رڼا شو لکه دنګ مر زلا زلا شو
ستپراتلو محفل رڼا شو لکه د لمر زلازلا شو پتا وریږي رحمتونه له اسمانه راغلې په خیر راغلې قدردانه راغلې په خیر راغلې قدردانه د مرحبا نارې راځي له هر خانه راغلې په خیر راغلې قدردانه راغلې په خیر راغلې قدردانه تګ چې پلا د محبت کړې د جنگ جګړو نه نفرت کړې تګ چې پلا د محبت کړې د جنگ جګړو نه نفرت کړې لدې عزت غواړو زمونږ د فکر زانا راغلې په خیر راغلې قدردانه راغلې په خیر راغلې قدردانه د مرحبا نارې راځي له هر خوانا راغلې په خیر راغلې قدردانه راغلې په خیر راغلې قدردانه ژوندون دې ډک د خوشالو شا د سوکالو او بریالو شا ژوندون دې ډک د خوشالو شا د سوکالو او بریالو شا مونږ پتا فخر کوو ماهتابانا راغلې په خیر راغلې قدردانه او راغلې په خیر راغلې قدردانه د مرحبا نارې راځي له هر خوانا راغلې په خیر راغلې قدردانه راغلې په خیر راغلې قدردانه ماشاءاللہ د دې نه پس دعوت خطاب ورکوم د جمعیت علماء اسلام تحصیل مټي امیر او د دې ځای په حقیقي معنو کې د جمعیت علماء اسلام خادم د چا د شب و روز مهنت د وجې چې نن په دې پنډال کې دا رونق دی یقینا چې هغه د جمعیت علماء اسلام تحصیل مټي باندې انتهایی زیات احسانات دي زه هغوی له دعوت خطاب ورکوم د پاره د شکریا چې هغوی قائد صاحب له خطاب ورکي او د راتلونکو میلمنو شکریا ادا کړي حضرت مولانا قاری رحیم الله صاحب دامت برکاتهم بسم الله الرحمن الرحیم عزتمند مسلمانانو نن زمونږ او ستاسو د پاره د پوره مټي د پاره ډیره د خوش قسمتۍ خبره ده ډیر د سعادت مقام دی چې د عالم اسلام یو عظیم رهبر مفکر اسلام حضرت مولانا مفتی محمود رحمت الله علیه د خاندان داغي چشم و چراغ او زمونږ د محبوب قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتهم العالیه لخت جگر حضرت مولانا اسد محمود صاحب نن د مټي په خاوره باندې جلوه افروز دی من چې دا اوس څومره شکریا ادا کړو دا کمه ده زموږ سره د خپلو احساساتو جذباتو د اظهار دپاره الفاظ نشته دی خو موږ د الله په دربار کې دست په دعا یو چې الله رب العالمین د حضرت مفتی محمود رحمت الله علیه د خاندان د حضرت قائد جمعیت د خاندان د دست شفقت دا سایه زموږ په سرونو قایم او دایمه لري او زه په دې موقع باندې په دې سټیج باندې موجود چې څومره مشران دي زموږ د مردان نه راغلی میلمه حضرت مولانا حماد الله صاحب د ملکن ضلع دیر لوی جنرل سیکرټري جناب جاوید اقبال صاحب او د ضلعي جماعت امیر محترم قاری فتحت الله صاحب جنرل سیکرټري مولانا سید قمر صاحب مولانا حجت الله صاحب او د پوره کابینې ډېر مشکور یم چې هغوی هم راغله او زموږ دغې محفل نه یې رونق ورکړو د دې نه بعد زه په دې موقع باندې په دې جلسه کې چې چا محنت کړی دی د ټولو نه اول زه د جمعیت علماء اسلام د یونین کونسل عمرانو زما د هغوی انتهایی مشکور یم چې هغو ګشتونه کړي دي مسلسل محنت یې کړی دی او د هغې د محنت په نتیجه کې الحمدلله نن دلته دا بھرپور کامیاب اجتماع دلته منعقد کیږي
د هغې نه بعد زه د خپل تحصیل د مجلس عاملې د تمامو اراکینو خصوصا د محترم نصرالله خان بابر صاحب ډېر مشکور یم چې هغوی شپه ورځ په ځان یوه کړې وه او د دې لپاره محنت کړی و. د هغې نه بعد زه د جمعیت علماء اسلام د سوشل میډیا د فعال او متحرک ټیم انتهایی مشکور و ممنون یم چې هغوی هم د دغې کانفرنس په کامیابۍ کې کلیدي کردار ادا کو. د هغې سره سره زه د انصار الاسلام د تنظیم د تحصیل مټې او د ضلع اسوات د هغو ډېر مشکور و ممنون یم چې هغو هم په دې کې خپل بھرپور تعاون وکړو. د هغې سره سره زه د جمعیت علماء اسلام د ضلع اسوات د تحصیلونو تمامو عمراو نظماو چې هغې اکثریت دلته په سټیج تشریف فرما دي. ځکه د یو یو تن نوملم شاید چې وخت به ډېر ټیم زیات ولګي. زه د ټولو مشکور و ممنون یم چې هغوی هم په دې کې خپله دلچسپي واخیستله او د دې کامیابۍ لپاره هغوی چې کوم دی تیاری کړی. او زه د بعضې مشرانو مولانا حجت الله صاحب، قاری فتحت الله صاحب او جناب اشفاق خان او محترم جناب ثناء الله خان صاحب د دغې مشرانو ډېر مشکور یم چې هغو زموږ سره په دغې کې بھرپوره دلچسپي اخیستې وه دې په کامیابۍ کې. او د هغې نه بعد زه ستاسو د ټولو جمله شرکاو ډېر مشکور و ممنون یم. زموږ اورسیز پاکستانیان وروڼه او دلته زموږ ډېر محترم دروند مشر جناب ګلزار احمد مټوال صاحب چې هغوی هم د دې لپاره یو ډېر لوی تګودو کړی او محنت یې وکړو. زه د هغو هم ډېر مشکور و ممنون یم. او د هغې سره سره زه دلته کې د مټې د مقامي میډیا د تمامو صحافیانو خصوصا د پریس کلب د تمامو ممبرانو ډېر مشکور یم چې هغوی دغې جلسې له بهترین کوریج ورکړو. او زه د مټې د انتظامیې د اے سی صاحب د پولیس محکمې ډېر مشکور یم چې هغې هم زموږ سره بھرپور تعاون وکړو. او زه د تمامو مدارسو د محتممینو او د تمامو مدارسو د مشرانو علماو مشکور یم چې هغوی هم زموږ سره بھرپور دعاګانې او هغوی تسلیانې او د هغو حوصله افزایي وه چې زموږ همت ژوندی و چې الحمدلله نن دا کامیابه کانفرنس یې دلته وشو. او په دې موقع باندې د ډېرو تحصیلونو عمرا او نظما موجود دي. د تحصیل خوازخیل مولانا عبدالحلیم صاحب او د تحصیل چارباغ امیر محترم مولانا عبدالغفور ارشد حقانی صاحب زه د هغو ډېر مشکور یم چې هغو هم زموږ سره بھرپور په دې کې تعاون وکړو. زما نه کله چا نومونه پاتې شوي یا بعضې کسان هیر شوي زه د هغې نه معذرت غواړم. او زه په دې موقع باندې خپل قائد ابن قائد ته دا باور اعتماد ورکوم چې انشاءالله العزیز تاسو خو لا تاسو یې چې د مفتي محمود د خانزان ماشوم نوسی او ماشوم بچی چې خبرې هم لا نه سپړدلې انشاءالله د مټې دا ټول عوام د ضلع اسوات دا ټول کارکنان انشاءالله موږ ستاسو سره شانه به شانه به ولاړ یو د حق د سربلندۍ دپاره د اسلام د غلبې دپاره چې کوم تحریک تاسو چلوئ که په دې کې تاسو موږ ته د تن من دن د قربانۍ حکم کوئ که د بچو د قربانۍ حکم کوئ که د سرونو د قربانۍ حکم کوئ انشاءالله زموږ وینې به هم حاضري زموږ تن من دن به هم حاضري انشاءالله. نعره تکبیر داخل آواز غواړم نعره تکبیر نعره تکبیر. زه مزید حایل کېدل نه غواړم. موږ غلامان یو. په دې مجمع کې بعضې سپینګري مشران دي. موږ خپلو بچو له خپلو بچو کاوسو له انشاءالله موږ هغوی ته دا وصیت او نصیحت کوو چې د مفتي محمود رحمه الله د خاندان نه به یو قدم موږ شاته وشو انشاءالله. او کوم خلک چې په دې وخت کې د میر جعفر او میر صادق کردار ادا کوي انشاءالله د دغې خلکو چهرو ته به موږ ونه ګورو انشاءالله العزیز. تاسو دا وعده کوئ انشاءالله. او که چېرې موږ ته هم قاعد اعلان وکړو اسلام آباد ته راتلو یا هر میدان ته راتلو موږ وعده کوو ستاسو سره چې انشاءالله زموږ به لبیک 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 لبیک. سو خپله خبره ختموم. زما نه یو دوه مشران پاتې شوي چې هغو زموږ سره ډېر تعاون کړی و ډېر محنت یې کړی و. یو محترم جناب مولانا امیرالله صاحب جناب عبدالغفار خان او جناب ارشاد خان ایډوکیټ زه د هغو هم ډېر مشکور و ممنون یم. او زه بلا تاخیر دعوتي خطاب ورکوم د
مفکر اسلام حضرت مولانا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ دا خاندان چشم و چراغ زمن دا محبوب قائد لخت جگر قائد ابن قائد اسد جمعیت شہزاد جمعیت نوجوان دلوں کی دھڑکن حضرت مولانا مفتی اسد محمود صاحب دامت برکاتہم العالیہ چاغی ڈانس تراشی اور دغه عظیم الشان اسرائیل مردآباد کانفرنس ته مخاطب شي تاسو ټول د هغې په استقبال کې ودرېږئ د جمعیت اواز به راکوئ اٹھارہ مارچ کو مٹا کی اختر بوی راشپ 18 مارچ کو مٹا کی اختر بوی گران اسد محمود پو باطل وار لکا شاہین کوی نن پو پارلیمان کی چی دفاع دا خلی دین کوی نن پو پارلیمان کی چی دفاع دا خلی دین کوی دانا ڈرز مرے تل غدارانو لا خطر بوی راشپ 18 مارچ پو مٹا کی اختر بوی راشپ 18 مارچ پو مٹا کی اختر بوی گران اسد محمود رضی منور بوی راشپ 18 مارچ پو مٹا کی اختر بوی راشپ 18 سوشل میڈیا ملګری الیاس صاحب بشیر غوري صاحب د امیر محترم په حکم باندې مخې ته دې راشي مدنی مشن پاسدار قائد داد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين صدق الله العظيم صدر مجلس قابل صد احترام علماء کرام بزرگان قوم دغه خاورې غیرتمند مسلمانانو ورونو زه د جمعیت علماء اسلام تحصیل مټه انتظامیه د جمعیت علماء اسلام ضلع سوات کابینه او دغه علاقې غیرتمند مسلمانانو ورونو ته له زړه نه شکریه ادا کوم چې نن اسرائیل مردآباد په دغه پروګرام کې تاسو جمعیت علماء اسلام په آواز باندې لبیک ویله او پوره دنیا ته ما دا پیغام ورکړلی چې په پاکستان په دغه پاکې خاورې باندې به د اسرائیل تسلیمولو کله آواز له دغه خاورې نه نسی پورته نن جمعیت علماء اسلام د امت مسلمه د جذباتو ترجمانی کوي د دغه قوم د جذباتو ترجمانی کوي سیاسی محاذ باندې جمعیت علماء اسلام د دغه قوم او د دغه پاکستان چې څرنګه ترجمانی کړې ده زه په هغه ترجمانی باندې د جمعیت علماء اسلام قیادت ته خراج تحسین پیش کوم د جمعیت علماء اسلام پارلیمانی قیادت ته پارلیمانی پارټۍ ته سلام پیش کوم
چپ پاکستانی اسمبلی چی کا قومی اسمبلی دا کا سینٹ تا صرف دی جمعیت علماء اسلام کارکن دی زړه ترجمانی نه دا کړي بلکہ دی ہر طبقے ترجمانی کړي دا کہ هغه دی ډاکټرانو طبقه دا کہ هغه دی وکلاو طبقه دا کہ هغه دی مدارسو طبقه دا کہ هغه دی کاروباری خلقو طبقه دا نن جمعیت علماء اسلام بدغ وطن چه عام غریب مسلمان آواز دا او انشاءاللہ چه دا توانا آواز با ہمیشہ پا سامراج غرو چاروی دلائی کیجی انشاءاللہ چه دا سامراج پا حوالے سرا حضرت مولانا قاسم نانوتوی دا قول با ہمیشہ زمدائیوی قاسم نانوتوی رحمہ اللہ دا قول کہ میری خواہش ہے کہ دارالعلوم دیوبند کا فیض یافتہ سامراج کے محل میں شگاف کر دے اور دارالعلوم کا ہر تعلیم یافتہ وہ سامراج کے خلاف زہر قاتل بن جائے. اس پاداش میں اگرچہ دارالعلوم کی اینٹ سے اینٹ بچ جائے لیکن یہ جنگ سامراج کے خلاف بہرحال جاری رہے گی. سو یہ جنگ آج بھی جاری ہے, پاکستان کی گلی کوچوں میں جاری ہے, پارلیمنٹ میں جاری ہے, آج مٹا میں جاری ہے. کل انشاءاللہ ہماری قیادت نے اگر فیصلہ کیا کہ ہم نے اس عوامی قوت کا جو آج مٹا میں فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہی ہے, امت مسلمہ کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہی ہے, اس کا رخ اگر ہم اسلام آباد کی طرف موڑ دیں, پنڈی کی طرف موڑ دیں, تو کیا آپ اپنی قیادت کی آواز پر لبیک کہیں گے؟ نعرہ تکبیر, لبیک لبیک. قائد کی فرمان پر جان بھی قربان ہے, قائد کی فرمان پر. قائد اشارہ کا, قائد اشارہ کا. ملک نہ خلق پشتنہ کوي چه تاسو ته چتر پیش ده چه پاکستان چه تاسو اسرائیل مرد آباد کانفرنسونه کوو, ولی پاکستان ریاستی موقف دغه نه ده چې د حکومت تاسو غواړو چې کوم جمعیت علما غواړي او بیا راته وایي چې پاکستان حکمرانان خو وایي چې موږ اسرائیل نه تسلیمو, موږ ورته وایو چې دغو حکمرانانو خو دا ناره لګولې وه چې موږ په پاکستان چې ریاست مدینه نظام رایج کوو. دغو حکمرانانو خو دا ناره هم لګولې وه چې موږ به د پاکستان مسلمانانو زړونو ترجمانی کوو. خو بیا تاسو وکتل چې کله د امریکې قانوني ملکونو اسرائیل تسلیم کړی چې اسلام په نام باندې هغه ملکونه یادېږي, پاکستان چې جمعیت علماء اسلام په کراچۍ کې اسرائیل نامنظور کانفرنس وکړله او تاسو وکتل چې اوس میں مسجد اقصی کے خطیب, مسجد اقصی کے امام, حماس کے قائد نے ویڈیو لنک کے ذریعے اس کانفرنس سے خطاب کیا اور آپ نے مشاہدہ کیا کہ حکومت نے, ریاست نے, ہماری میڈیا نے نہ مسجد اقصی کے امام کو میڈیا پر دکھایا,
نہ مسجد اقصی کے خطیب کو میڈیا پر دکھایا، نہ حماس کے قائد کو میڈیا پر دکھایا۔ اگر ریاست کا موقف اسرائیل نامنظور کا، وہی موقف آج بھی برقرار ہے جو قائد اعظم محمد علی جناح نے پیش کیا 1940 کی قرارداد میں، جہاں پاکستان کی قرارداد پیش کی گئی، وہاں پر اسرائیل کی مخالفت کی قرارداد بھی پیش کی گئی۔ تو کیوں پاکستان کی ریاستی ٹیلی ویژن پر حماس کے اور مسجد اقصی کے خطیب اور امام کو نہیں دکھایا گیا؟ اور جو لوگ اسرائیل کی بات کرتے ہیں، اسرائیل کو تسلیم کرنے کی حمایت کرتے ہیں، ان کو تو آپ پاکستان ٹیلی ویژن پر دکھاتے ہیں، ان کو آپ پاکستان کی میڈیا میں کوریج دیتے ہیں۔ کیا آپ کو نہیں معلوم کہ پاکستان کے عوام کی دلی تمنا کیا ہے؟ ہمارے دل، پاکستانیوں کے دل فلسطین کے عوام کے ساتھ دھڑکتے ہیں، کشمیر کے عوام کے ساتھ دھڑکتے ہیں، مظلوم مسلمان، مظلوم انسانیت کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ لیکن آپ نے یہ بھی مشاہدہ کیا کہ جن لوگوں نے اسرائیل کے حق میں بیانات دیے، جمعیت علماء اسلام کو بیچ منظار میں اکیلا چھوڑنے کی بات کی، آج مٹا کی سرزمین پر تو کیا پورے پاکستان میں ان کو کسی بھی شہر میں ان کی اپنی جماعت کی صفوں میں بیٹھنے تک کی جگہ نہیں مل رہی۔ اور آج مٹا کی تحصیل کا اور اس کے عاملہ نے اپنی قیادت کے حوالے سے اعتماد کے جس جذبے کا اظہار کیا ہے، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جمعیت علماء اسلام پر مٹا کی عام غریب عوام نے جو اعتماد کیا ہے، جمعیت علماء کا کارکن، جمعیت علماء کی قیادت اپنا سر تو کٹوا سکتی ہے، لیکن آپ کے اعتماد کو کبھی توڑ نہیں سکتی۔ انشاءاللہ آپ کی آواز پارلیمنٹ کے اندر گونجتی رہے گی، جمعیت علماء آپ کی وکالت کرتی رہے گی۔ جمعیت علماء خیبر پختونخوا میں بھی آپ کی ترجمان ہے، جمعیت علماء سندھ کے اندر بھی آپ کی ترجمان ہے، جمعیت علماء بلوچستان کے اندر، آزاد کشمیر کے اندر، پنجاب کے اندر، گلگت بلتستان کے اندر عوام کے جذبات کی ترجمانی کرتی رہے گی۔ اور یہ آپ کا ہم پر فرض ہے کہ ہم سیاسی محاذ پر آپ کے اسلامی شاعر کی، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی، ان کے ناموس کی، ان کے صحابہ کی ناموس کی، ان کی مسجد اور مدرسے کی جنگ، تحفظ کی جنگ لڑتے رہیں گے، ہم لڑتے رہے ہیں۔ نعرہ تکبیر، للکار ہے، للکار ہے، شیر کی للکار ہے، للکار ہے، للکار ہے، شیر کی للکار، للکار ہے، للکار ہے۔ میرے محترم مسلمان بھائیوں، منصبہ مجلس کیجی
چې اپوزیشن اتحاد ماتسله پی ڈی ایم ماتسله پتاسو به یو شای نوٹ کړای وي چې په وړې وړې خبرې باندې موږ ناجایز حکمرانان مسلط شده حکمرانان خوشی مناو کوي خو د تیر پی ڈی ایم اجلاس په نتیجې چې دغه حکمرانانو خوشی نه ده مناو کړې تاسو چیرې کتلی دي چې دغه حکومت یو وزیر دا بیان ورکړی وي چې پی ڈی ایم خراب شوی پی ڈی ایم مات شوی تاسو چیرې دا مجلس اورېدلی ده که نه زه نن دو ته جواب ورکوم آج میں ان حکمرانوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ پی ڈی ایم اپنا فیصلہ کر چکی ہے پی ڈی ایم نے جو فیصلہ تمہارے خلاف کرنا تھا وہ پی ڈی ایم کر چکی ہے ہاں پی ڈی ایم کے اندر ایک جماعت کو پی ڈی ایم کے اس فیصلے پر اپنی جماعت کی سیاسی سے مشاورت کرنی ہے سو پی ڈی ایم کی 9 جماعتیں انہوں نے ان کو اجازت دی اور مجھے یقین ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک جمہوریت پسند پارٹی ہے وہ ہمیشہ جمہوریت کی بات کرتی ہے اور آج بھی پی ڈی ایم کی 9 جماعتیں جو حکومت کے خلاف اپنے فیصلے کر چکی ہے انشاءاللہ پیپلز پارٹی بھی وہی فیصلہ کرے گی آج یہ لوگ کہتے ہیں کہ پی ڈی ایم نے لانگ مارچ کو ختم کر دیا ہے لیکن لانگ مارچ بھی برقرار ہے اور تمہارے خلاف استعفوں کا فیصلہ بھی برقرار ہے تمہارے دن گنے جا چکے ہیں اور جو ادارہ تمہیں ملک پر مسلط کر چکا ہے 2.5 سال کے اندر تم نے ملک کو معاشی طور پر بھی تباہ کیا تم نے ملک کو سیاسی طور پر بھی تباہ کیا ملک جب معاشی طور پر تباہ ہوتے ہیں تو اس کا نتیجہ سوویت یونین کے جیسا ہوتا ہے ملک کے اندر جب سیاسی طور پر تباہی ہوتی ہے عوام کو ان کے حقوق نہیں ملتے تو پھر کوئی ادارہ ملک کو نہیں بچا سکتا اگر کوئی ایک ادارہ ملک کو بچا سکتا تو آج بنگلہ دیش پاکستان کا حصہ ہوتا ملک کے عوام کو اتنا محرومی کا شکار نہ کرو کہ پھر حالات اس نہج پر پہنچ جائے کہ جس نقطے کے بعد واپسی ناممکن ہو ہم تمہیں خبردار کر رہے ہیں کہ ہم نے آئین کے ساتھ وفاداری کا حلف اٹھایا ہے ہم اداروں کے دائرہ کار کو جانتے ہیں آئین نے جس ادارے کے لیے جو دائرہ مختص کیا ہے وہ ادارہ اپنے
दायरे कार में रहकर मुल्क मिल्लत की खिदमत करे, उस दायरे कार से बाहर न निकले। हमें आईन से वफादारी का हल्फ याद है कि पाकिस्तान की सलामती, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी हमारे आईन से वाबस्ता है। हमें एक इदारे का वफादार न बनाया जाए। हम सियासी महाज पर जिस संजीदगी का मुजाहिरा कर रहे हैं, जिस संजीदा लबो लहजे में मुल्क के मुक्तदर अरबाब इख्तियार को मुखातिब कर रहे हैं, क्या आप होश के नाखुन ले। ये कौम पाकिस्तान के आईन के साथ वफादार है, ये कौम इस्लाम के साथ वफादार है। आओ इस मुल्क को हमारे अकाबिर और अस्लाफ ने जिस मकसद के लिए हासिल किया था, उस मकसद को पूरा करें। 70-72 सालों से जो तशनगी इस कौम में इस्लामी निजाम के हवाले से पाई जा रही है, उसको पूरा करते हैं। आज हमें अपने अकाबिर का आजादी का वो दर्स याद है। 72 साल के बाद भी अगर तुमने होश के नाखुन नहीं लिए, इक्तदार से अलग नहीं हुए, मुल्क को साफ और शफाफ इंतखाबात नहीं दिए, कौम को अपनी मर्जी की हुकूमत नहीं बनाने दी, तो फिर हमें अपने अकाबिर और अस्लाफ की आजादी की वो जद्दोजहद आज भी याद है कि आलम बगावत अपने हुकूक के लिए, अपने आईनी हुकूक के लिए, इंसानी हुकूक के लिए आलम जिहाद कैसे बुलंद करना है, यह आज भी हमें याद है। और हम इसकी मिसाल बहुत जल्द इंशाअल्लाह आपको दिखाएंगे। नारे तकबीर, नारे तकबीर, लब्बैक लब्बैक, लब्बैक लब्बैक। कायद इब्न कायद हज़रत मौलाना मुफ्ती असद महमूद से आज हमारे माशरे में जिस किस्म के NGOs काम कर रहे हैं, इनके साथ हुकूमत की सरपरस्ती शामिल है। ये हुकूमती सरपरस्ती में ये इकदाम कर रहे हैं। आपने चंद रोज कबल देखा कि इस्लामाबाद में ख़वातीन के हुकूक के नाम पर औरत मार्च किया गया। औरत मार्च के अंदर ख़वातीन ने अपने हुकूक के लिए जो बैनर उठाए हुए थे, जो प्लेकार्ड उठाए हुए थे, आपने वो नारे देखे होंगे, आपने मुशाहिदा किया होगा कि उन ख़वातीन ने उन प्ले कार्ड पर वो नारे दर्ज किए थे जो बराह रास्त नामूसे तौहीद रिसालत के जुमरे में आते हैं, जो इस्लाम के मनाफी नारे थे। हुकूमत ने इतना कहा कि हमने तहकीकात का हुक्म दिया। कल गुज़श्ता मजहबी उमूर की कायमा कमेटी का इजलास था। हमने कायमा कमेटी के तमाम मेंबरान ने ख़वातीन मार्च की, औरत मार्च के अंदर जो
بینرز پر نعرے درج تھے، اس کی مذمت کی، اس کے خلاف وزارت داخلہ کو خط لکھنے کا کہا گیا کہ ہمیں ان این جی اوز کی فہرست دی جائے کہ جو پاکستان کے اندر مغربی تہذیب لانا چاہتی ہے۔ ہم نے پچھلے سال بھی کہا تھا کہ عورت مارچ کے نام پر اس قسم کی بے حیائی، اس قسم کی اسلامی تہذیب کے خلاف اسلام کے منافی نعرے ہمیں قطعاً قابل قبول نہیں، پاکستانی قوم کو قطعاً قابل قبول نہیں۔ لیکن آج میں اس پلیٹ فارم سے حکومت کو متنبہ کرنا چاہتا ہوں، ریاستی اداروں کو متنبہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر مسلمانوں کے جذبات مجروح کیے گئے، توہین رسالت کی گئی، قانون خود عمل میں نہیں آیا، ان کو نہیں روکا، تو جمعیت علماء کی یہ جم غفیر، جمعیت علماء کا کارکن بزور بازو ان کو روکے گا اور ان کو بتائے گا کہ پاکستان کل بھی اسلام کے لیے بنا تھا، آج بھی اسلام کے نام پر لوگ اس ملک کو متحد رکھے ہوئے ہیں اور اس ملک میں اسلامی نظام چاہتے ہیں۔ نعرہ تکبیر! زندہ ہے جمعیت، منوتوی کی جمعیت، لاہوری کی جمعیت، مفتی کی جمعیت، زندہ ہے جمعیت! نعرہ تکبیر! قائد ابن قائد حضرت مولانا اسد محمود صاحب۔ میرے نوجوان دوستوں، ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ جو آواز انگریز کے خلاف آزادی کی ہمارے اکابر نے بلند کی، جس کے نتیجے میں انگریز کو اس خطے سے جانا پڑا، آج شیخ الہند کے اس قافلے میں اللہ نے قوم کو جوک در جوک شامل کرایا۔ آج پاکستان کے اندر، ہر صوبے کے اندر، ہر ضلع کے اندر، ہر تحصیل، ہر یونین کونسل کے اندر جو شمولیتی پروگرام ہو رہے ہیں، قوم جس اعتماد کا اظہار آج جمعیت علماء پر کر رہی ہے، ہم نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنی ہے کہ اللہ ہمیں اپنے اکابر سے ملی ہوئی اس امانت کی اور قوم کے اس اعتماد کی لاج رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم نے اس جدوجہد کو مزید آگے بڑھانا ہے، ہم نے بھرپور طریقے سے اپنی اور قوم کے حقوق کی جنگ لڑنی ہے۔ ہم اب مزید اس نظام کے تحت جس میں آقا اور غلام کا تصور ہو، ہمیں یہ قبول نہیں۔ یہاں پر ہر شہری برابر کے حقوق کا آپ سے مطالبہ کرتا ہے۔ ہم نے قانون نہیں توڑے، ہم نے غیر جمہوری راستہ اختیار نہیں کیا، ہم عوام کے اندر اپنی جدوجہد لڑ رہے ہیں۔ ہمیں جمہوری راستے سے منزل مقصود تک پہنچنے دو، ہمارے جمہوری راستے کا حق ہم سے مت چھینو، ورنہ تمہارے اس رویے سے قبائل کے اندر نوجوان طبقے نے بندوق اٹھائی،
जमीयत उलमा ने उनसे वो बंदूक वापस ली, उसको जमहूरी रास्ते पर लाए। जमीयत उलमा के बगैर कबाइल के अंदर तुम्हारे लिए अमन लाना मुमकिन नहीं था। बलूचिस्तान के अंदर अमन कायम करना तुम्हारे लिए मुमकिन नहीं। आज अगर पाकिस्तान इराक नहीं बना, अगर आज लीबिया नहीं बना, अगर आज पाकिस्तान के अंदर मजहबी तबका जमहूरी रास्ते से अपने हुकूक की बात कर रहा है, तो शुक्र अदा करो जमीयत उलमा का कि जमीयत उलमा इस्लाम इस कौम की क़यादत कर रही है। आप मुतमईन रहे, मजहबी तबका भी मुतमईन रहे, माशी तबका भी मुतमईन रहे। इंशाअल्लाह ये जंग अब मंतकी अंजाम तक पहुंचने वाली है। या तो हम आपके हुकूक आपको दिलवा देंगे या अपने सर कटवा देंगे, लेकिन आपके हुकूक पर समझौता कतई नहीं किया जा सके। नारे तकबीर, नारे तकबीर। जमीयत उलमा इस्लाम, जमीयत उलमा इस्लाम। कल्बी मुफ्ती जिंदाबाद, कल्बी मुफ्ती जिंदाबाद, कल्बी मुफ्ती जिंदाबाद, कल्बी मुफ्ती जिंदाबाद। यो आवाज यो क़ुव्वत, यो आवाज यो क़ुव्वत। मैं वक्त मुख्तसर है, मैं अपने नौजवान तबके से एक वादा लेना चाहता हूँ। मैं अपने नौजवानों से एक वादा लेना चाहता हूँ कि हमारे अकाबिर ने हमारे लिए जिस रास्ते का इंतखाब किया है, हम उस रास्ते पर चलते रहेंगे। हम इस्लामी तहजीब के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपना किरदार अदा करते रहेंगे। हम अपने नौजवान तबके को अपने हुक्मरानों की रहम करम पर नहीं छोड़ सकते। जिस इस्लामी मुल्क में हुक्मरानों का किरदार इस्लाम के खिलाफ प्रोपेगेंडा हो, इस्लाम के खिलाफ बात को अफशा करना हो, वहाँ पर स्कूल और कॉलेज के अंदर पढ़ने वाले तलबा वो हमारे भाई हैं। हम उनकी तालीम की तहफ़्फ़ुज़ की बात करते हैं। इस सूबे के अंदर मुख्तसर वक्त में सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटियों का काम जमीयत उलमा ने किया, सबसे ज़्यादा कॉलेज जमीयत उलमा ने बनाए, वुमेन स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स जमीयत उलमा ने बनाए। हम खातून ख़वातीन के हुकूक की बात करते हैं, लेकिन मेरे नौजवान मुझसे वादा करें कि हमने अपने नौजवान तबके को मगरबी तहजीब का शिकार नहीं बनने देना। नारे तकबीर, नारे तकबीर। अमेरिका का जो यार है, यहूदियों का जो यार है। हम इल्म के खिलाफ नहीं, हम कॉलेज के यूनिवर्सिटियों के अंदर पढ़ने वाले बच्चों और बच्चियों को ये यकीन दिलाते हैं कि जमीयत उलमा आपके हुकूक के हवाले से आपके शाना बशाना रहेगी। और जमीयत उलमा इस्लाम को अगर अल्लाह ने मौका दिया तो जो तशनगी आपके हुकूक के हवाले से पाई जाती है, उस तशनगी को इंशाअल्लाह हम बुझाएंगे। हम अवाम के हुकूक की बात भी करेंगे और अपनी क़यादत के साथ कमिटमेंट भी करेंगे कि ये क़ुव्वत, ये नौजवानों की क़ुव्वत, ये मुसलमानों की क़ुव्वत आपके साथ शाना बशाना है। ये किसी